उहाँले भन्ने राशि फलाना रुखको जमाउन पैसा हो चले कि पैसा हो जिंदगी बगाड़ता और
زخم تازه ده لارو بود لونه بیخوا ها زخم دی تازه ده بخلا رو بوز منګانه زما دا کار دې څنګه چلو کار دې شوه دې خما خام ته شل زره روپۍ را ورسوا پوره شل زره دا شل زره به تاته ملو جانا مرادی د مونږ د خبرې نه انکار وکړه دا سمې انکار یې وکړه ژوندې یو څنګه پریښود نه ملنګ جانا هغه اسمان ته مونږ د ځمکې په دروازه ولېږو خو افسوس کچکول پکې زمونږ نه لاړ ملنګ جانا ډېره لا یارو ملنګ جان په خپل کچکول کې خیرات نه قلنګ اچي قلنګ چې د ملنګ جان لاړو نو د دنیا نه لاړو د مرادی په مرګ داسې جشن په کار دی چې روح ته یې سکون ورسي سکون فکر مه کوه ملنګ جانه پېښورۍ ته مې وینا کړې پېښورۍ ته داسې وې او که نه